شنبه يك شنبه دو شنبه سه شنبه چار شنبه دي جديت او دي كار رزي كلا چه دا رزي راشي پا دي كي كارون شروع او انسان باید جدي ووسيگي او خپل اغا اساسي او مهم و كارون لپار مند ترل شروع كي ملاقاتون كنسل ملگري انديوالان بند ملاقاتون ختم او كوراني كارون توقف همدارنگا چکر او ساتيري دا طول هرس باید بند شي زمونږ د ډیرو خلکو نه لار ورکی چې موږ له کوم ځای نه شروع کو سوکو او په کومه لار باندې ترقی ته ځانونه ورسو دوستانو د هفتې مهم ترین ورځې یقین وکړئ که موږ تاسو په دې 15 ورځو کې رښتیا کار ته کار ووایو او زحمت وباسو کوشش وکړو زه یقین لرم چې ډیر زیات پرمختګ به وکړو دا دوه ورځې هفته کې پنجشنبه او جمعه خیر تاسو په دې کې هم کورني کارونه کولی شئ هم ملاقاتونه کولی شئ هم ملګرو خواته تللی شئ هم چکرونه او ساتیریانې کولی شئ هم خوراکونه کولی شئ هم خوبونه کولی شئ دا دوه ورځې د استراحت لپاره کفایت کوي بعضې خلک دي که نه ټوله هفته وخت یې نه معلوم نه شنبه معلومه ده او نه یکشنبه او نه رسمیات معلوم دي په ده باندې همیشه په دې سر باندې بوج ده چې زه به څه کړم او کومې خواته لاړ شم او کوم کارونه وکړم دوستانو هغه کارونه چې ستاسو په ژوند کې تر ټولو مهم کارونه دي هغه په دې 15 ورځو کې وکړئ باقي دوه ورځې تاسو کولی شئ چې بیرته انرژي واخلئ دا دوه ورځې چې تاسو استراحت وکړئ که نه صحیح ساتیري وکړئ صحیح چکر ووهئ آرام وکړئ زه یقین لرم چې په دې 15 ورځو کې به تاسو ډېر زیات کار وکړی شئ ما د خپل ژوند دغه رقم عیار کړی ده د تاسو نه مې هم هیله کیږي چې دغه ژوند په داسې ډول باندې برابر کړئ چې انشاءالله د جدیت او د کار وخت ستاسو معلوم وي او د تفریح وخت هم ستاسو باید معلوم وي د دې په خاطر باندې انشاءالله په ګډه باندې موږ تاسو ټول به ترقی کوو نو 15 ورځې هفته کې د زړه له اخلاصه که هر کار ته کوې د زړه له اخلاصه یې وکړه په مینه او محبت یې وکړه او په دې نیت باندې یې وکړه چې تا ته به الله جل جلاله اجر درکوي په خارج کې اوسېږئ او غواړئ چې ستاسو ماشومانو ته موږ قرآن کریم او اسلامي درسونه ور زده کړو همدا اوس په لاندینی واتساپ شماره اړیکه ټینګه کړئ.